سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرج لنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، محمد پہ جو نازل تھا وہی قرآن باقی ہے. جناب صدر محفل، حضرات علماء کرام، ائمہ خطبہ حضرات، عہدما جمعیت علماء اسلام، عہد جمعیت طلباء اسلام، خواگو کارکنانو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مانا مخ کے حضرت مفتی صاحب، تاسو تاز موجودہ حالات مطابق وعظ و نصیحت کو رونو دنن دا عظیم پروگرام دا تحصیل ٹل دا سروزے پدی جامع مسجد کی دا اریج کولو دا منعقد کولو مقصد دا دے دا ٹورنا اول فخر خیبر پختونخوا شہزاد جمعیت حضرت مولانا مفتی فضل غفور سے دامت برکات و ملالیہ او اغسرا ملگرو تا ودی پروگرام پر اطلو بانے خوش آمدید و ویلکم و مرحبایم. دیر دا عزت او دا فخر خبر دے تو دیر دور دراز علاقے بنیرنا حضرت مفتی صاحب سحر روان شوئے دے اس رورسی دو موٹول جماعت طرفنا کرکنانو طرفنا دی بے حد مشکوریم. اللہ تعالیٰ دی عمر کی برکت واشی رونو. اصل بیان دا حضرت مفتی صاحب دے محبت دوریا سے یو نمائندگی ادری دو. الحمدللہ جمعیت علماء اسلام آل پاکستان خصوصاً خیبر پختونخوا سکم موجودہ نوی کابینہ صوبائی جوڑا شوی دے پاگا کہ ہر یو کس، ہر یو رکن دا کابینے اغا خپل زان تا، خپل بچو تا، خپل بدن تا راحت، زان نا راحت لرکڑے دے او پا ہر زے کی دورو یو پروگرامون دی. حضرت مفتی عبدالشکور صاحب، اندرنگ حضرت مفتی صاحب، اندرنگ نور ملگری تغاد گلگت بلتستان انتخابات، یاد پی ڈی ایم جلسہ، یاد ختم نبوت عظیم یوم الفتح پروگرام، یا نور پروگرامونا آرینج کی داد. الحمدللہ جمعیت علماء اسلام اغا اکابر سموجودہ پسٹ اپ باندے رغلی دی، یا دین مخ کے ہم تر شوی دی اکابر دمو ملگری ساغو دا جمعیت دا پر اخبر زان وقف کڑے دے، نن دا پروگرام ہم دا غی و سلسلے یو کڑی دے. نن الحمدللہ ائمہ مساجد خطبہ حضرات تحصیل ٹل یا دا ذل ہنگو ملگری غنن دی پر مسجد کی جمع شوی دی دا حضرت مفتی صاحب دا الملفوظات و اوریدلو دا پرا نزف پل خبر ختموں. ز حضرت مفتی صاحب خدمت کی دا عرض کم الحمدللہ ذل ہنگو یو تاریخ دا جمعیت پلے وال سرا بیا ٹل تحصیل یو عظیم تاریخ دا جمعیت پلے وال سرا دغو کارکنانو علماء و عوامو جمعات پر تن مندن قربانی ورکڑے شب روز والحمدللہ دید وجن منگا بلدیات الیکشن کے دا منگا ذلی ناظم رغلے دا منگا نائب ناظم علا رغلے اندرنگ دا ٹول پا پختونخوا کے دو ذلی وی تغا یو ذل بنو یو ذل ہنگوا سپاہا کے دا جمعیت سیٹا برغلے ہو و انشاءاللہ مو امید دے
د الله په فضل او کرم سره د صبحی جمعات د دورندشې او د سوچ سره ځانې والا دور به هم په ټول پاکستان کې خصوصا په هنګو کې به د جمعیت علما اسلامي الله تعالی مو دنیا او آخرت کې ښه کاوه. ما علینا الا البلاغ.